إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دل رب العزت چه سمر حمد أو سناوة يواغ كمده دل رب العزت ده بشمار نعمتونو پا مقابله كي نعمتون دل بشمار دي أو يو نعمت دبلنا عظيم أو قيمتي ده خدا نعمت دا دیسی نعمت تی چا اللہ هر چا تا دی توفیق نور کی او اغا دا دین پا مجالسو کی گردون کول دا هر چا تا ننسب کی گی وما یلقاها الا ذو حظ عظیم دلوی برخ خاون تا اللہ رب العزت دا دین پا مجالسو کی ناس تا د دین بیانول د دین اورېده نصیب کوي. الله رب العزت دا رحم په ما باندې هم کړی ده او په تاسو یې هم وکړو چې الله رب العزت موږ دې مبارک مجلس کې راجمع کړو د څه دپاره د دین د زده کولو د اورېدو دپاره. او الله هغه غیرتي ذات دی چې دومره موږ د هغه دپاره راجمع شوي یو نو زموږ د هغه نه دا امید دی چې د دې په بدله کې به ډېر څه راکوي. زه اوله کې او اخره کې خو د الله شکر ادا کوم چې د دې نعمت او د دې مجلس د دې ماله توفیق راکړو دې ته د حاضرېدو د اوله کې او اخره کې ټول د الله رحم او کرم او توفیق دی. د هغې نه بعد زه د دې مرکز د دوی شکریا ادا کوم چې دا دومره ښکلی مجلس یې جوړ کړو د دې دپاره یې کوششونه وکړو او هغې کې خصوصا د ډاکټر صاحب سعدالله محمدي الله رب العزت ته د دې محنت او د دې کوشش هغوی له ښه اجر او بدله ورکړي، او دغه شان د شیخ صاحب محمد طیب او شیخ محمد انور صاحب او نور چې څومره مشایخ دي دلته دغه ټولو شکریا ادا کوم. او الله دې ماله توفیق راکړي چې حق بیان کړم، او الله دې موږ له په هغې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. زما ذهن کې موضوع دا وه د دین نه د لرې کېدو اسباب، په هغې باندې به خبره کوم انشاءالله. خو د قرآن کریم د قاري چې کوم آیتونه ووي هغې کې یو آیت ته سوچ زما لاړ، په هغې باندې مختصر خبره به مخکې ځو. او دغه آیت کې و وکلهم آتیه یوم القیامة فردا، دا آیت څو پیرې به موږ تلاوت کړی او موږ به اورېدلی، کیدی شي ترجمه موږ کتلی او کیدی شي تفسیر یې موږ اورېدلی، خو په دې باندې به اله پوهېږو چې کله د زړه په غوږونو باندې واورو. او الله قرآن كي إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. دي قرآن كي نسيهت دا آغا چا دا پارده لمن كان له قلب چه دا آغا زغري نسوال دا زلون قرر طولو دي مطلب دلتا آغا زغري دي چه آغا جونده زغري لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد، بلا خبر داري چه غوغي يخوده او دې حاضری. دلته موږ دا ویلو چې موږ ټول حاضر یو، او قرآن چې سړی وایي لولي خو حاضری نه معنی ده چې دسې حاضری چې د زړه سره صرف بدن نه دی په کار. ته اوس الله ته په منځ کې ولاړې که نه، او توجه دې نه وي د الله طرف ته دې عبادت ته، ده ته صرف بدن راوړی دی جومات ته نه. حاضرېدل په کار کم یو دي چې ته سره د بدن او زړه راوړي، بدن سره د زړه په کار دی،
اغا زلت يا غج ونديز لي ده ايت وكلهم اتيه يوم القيامه فردا كبديت كي مون سوچو كو زكي دي شيخ في موزون اقوى شم غطول دين بين ولد خدا لير اهم نقطه ده كثرت من بدي ايت كي جور سوچو كو ورب الكعبه زمون ده جون كي بانقلاب راشي زمون ده جون ببدلش زي ما ده قسمه رب خوشر داري چې مونږ پکې سوچو کو او فکر وکړو تو سبب دې شتي دي آیت مطلب داري وكلهم آتيه يوم القيامة فردا دا ټول خلق چې الله ته به حاضریږي قیامت په ورځ هر یو به فردن فردن د الله مخې له ورسي او چې کله به دې مخلوقاتو کې او د الله خو اوچت مثال له ولله المثل الاعلى خو دلته هسې د وضاحت دپاره دا خبره کوم چې کله به دې مخلوقاتو کې یو زورور سړی تا ته ده ووایي که نه او یو حکومتي اداره کې چې ته سبا ما سره یوازې میلاو شه دا ټکی به ته نه به د شپې خوب کې او نه به دله څه شی مزه درکوي ټول سوچ او فکر به دی چې دا دې ما ته ولي ووایي چې سبا را ما سره میلاو شه او سبا دې ما ته ووایي سو ووایي یوازې راشه چې دا به ګوره ما سیجل کړی دی به ګوره ما له انعام را کوي که دی به ما له عقاب او سزا را کوي سوچ به ټول فکر او دی کی او زمونږ رب مونږ ته ویلي دي وکلهم آتیه یوم القیامة فردا مونږ ټول به د الله سره ملاقات کو او هر یو سړی به یوازې د رب سره ملاقات کوي دا نه چې حساب کتاب د ټولو خلکو سره به داسې کیږي چې ټول به ولاړ وي او الله به یو ځای ټول نه تپوس کوي نه هر یو سړی سره به حدیث کې د رضی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې په تاسو کې به وي هر سړی الا وسیکلمه ربه الله به ورسره په خپله خبرې کوي په خپله به الله رب العزت د هغه سره خبرې کوي د هغه نه به تپوس کوي او کیدی شي د هغه سره مناقشه وکړي هسې مخکې دا خبر راغله نو دا یاد ساتئ چې ګوره مونږ به ټول د الله مخې له ورځو او یوازې به هغه ته ودرېږو یو ځای کې دا خبر یاد ساته که ته ډېرو د ژوند کې مصروف یې که نه او ډېرو لري روانې او ډېرو هر څه منډې وهي او کوششونه کوي خو چې دا خبره یې د زړه نه چېرته ونوځي ګورې یو ورځ به دغه الله له ورځو او هغه ته به مخامخ کېږو هغه به تپوس کوي او د سوال که جواب دې سره وي بیا خو بیا هغه ژوند تېروه که جواب دې سره نه وي نو څه ووایم دسې کېدی نه شي چې یو سړی دې بې غمه ژوند تېر کړي چې نه زه پوره یم هغې وجه دا ده وجه دا ده چې مونږ د دې سوال نه ولې غافله شوي یو او د دې خبرې نه ولې غافله شوي یو حقه زما موضوع ده هغه دا چې مونږ د الله رب العزت د دین نه لرې شوي یو د دین نه لرې کېده دا یو بیماري ده ګوره کله چې سړی ډاکټر خواله ورشي که نه ډاکټر ته چې بیماری بیانی نو ډاکټر د بیماری په نښو سره معلوموي وایي تا له څه چل دی هغه وایي یاره زما په سر دړي معده باندې مې دړلای شي الټۍ راځي دا نښې دي د یوې بیماري دې ته اعراض وایي په عربۍ کې د دې د لاسه بیا دې هغه بیماري معلوموي د الله د دین نه د لرې کېدو هم اعراض دي نښې دي او دومره ډېرې دي که ما ته شمارل شروع کړو نو او عجیبه دا ده چې دلی کې ډېرې نښې په ما وتاکې دي لکه د الله له دینه لرې کېدو نښه د زړه سختي ده راشه وګوره څومره خلکو زړونه سخت شوي د الله له دینه لرې کېدو نښه جوماتونه خالي پراته دي د الله له دینه لرې کېدو نښه نه د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه پیژنو نه د هغه په طریقه باندې عبادت کول نه د هغه په طریقه ناسته پاسته کول د الله له دینه لرې کېدل د الله له دینه لرې کېده راشه د قران سره زموږ حال وګوره دا ټولې نښې دي خبره دا کوم دا فایده منه ده علاج د دې نښو نه دی په کار علاج د هغه بنیادي مرض په کار دی چې دا نښې د هغه مرض په هغه مرض دلالت کوي چې او دې سړي کې دا مرض او دا بیماری ده ځکه که موږ په نښو پسې ونښلو چې یاره زه د دې نښې علاج کوم زه له دې کوم زه له دې کوم خبره به ډېره اوږده شي خو هغه رئیسي موضوع له تله پکار دي چې غټه وجه څه ده هغه رئیسي موضوع هغه ده چې د الله له دین نه لرې کېده د الله له دین نه لرې کېده علاج د الله دین ته واپسي ده او الله رب العزت هغه کریم او رحیم ذات دی
چې داغه د در دروازې هر وخت او هر چاته کولاو دي. که چېرته الله رب العزت دا دروازه دیسې ویلی وی چې نه دی کې صرف پلانې قبلیږي او صرف پلانې څومره به ګرانه شوی وي، خو الله رب العزت دا خبره موږ ته اسانه کړې ده او دعوت یې ورکړی دی. والله يدعو إلى دار السلام. ألا دعوت وركي دار السلام تربته طول رب الليجي دار السلام جنته أمن وسلامتي ولا زي ألا رب الليجي طول دعوت وركي دي بودا لا زوان لا خزي لا نارين لا كافرت مسلمات طول تدى لا ترفت دعوت دي د دار السلام تربته د جنت تربته دغه د در دروازې کوله ویلي. مسله په موتا کې ده چې موتا دغه در لنځو، موتا ځان لري کړی دی. موتا په دنیا کې دومره ننوتی وو چې هغه خالق رانه هېر شوی دی چا چې پیدا کړي وو. چا چې دا دنیا زموږ دپاره پیدا کړې ده عجیبه ده. دا زه اکثر ملګرو ته وایم هلته مجلس کې، زه ورته وایم زه دا الله رب العزت من پیدا کړی و بندګۍ د پاره. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. دا خو واضح موت د بندګۍ د پاره پیدا کړی و، بیا د دنیا زمون د پاره پیدا کړی ده چې مونږ ته فائدې و او مونږ سي جلو کو هغه څه د پاره چې پیدا کړی و هغه مونږ پرې خو دو هغه څه چې زمون د پاره پیدا کړی دي باقي پورې ونخاتو. د دنیا الله مونږ له پیدا کړی ده، رزق الله مونږ له راکی ده، تختی نه ګوري دا هم ټول ته میلاویږي. او حدیث کې راځي د هغه وخته پورې یو نفس د دنیا نشي تلی چې څو پورې دې نفس د خپل رزق ختم کړی نه. دا سوچ د حد نه زیات کول نقصان دی. سوچ به کوو، اسباب به لټو، په حدودو کې دننه دومره موږ ورننوتي وو په دې دنیا کې چې زموږ نه زموږ هغه رب هېر شوی دی، د هغه دین زموږ نه هېر شوی دی، قرآن هغه زموږ نه پاتې دی. او دا یو وجه ده. زه صرف یو دوه درې اسباب بیانوم ګورې، ځکه دا دومره غټه موضوع ده چې دې باندې بعضو علماو لیکل کړي دي. په دې موضوع یې لیکل کړي دي چې د الله له دین نه لرې کېدو وجه څه ده. نو دلته زه څه هغه ټول نشم بیانولی، دا خو بیا اوږده خبره ده. زه به درته صرف یو دوه درې بیان کوم. او دلته بحرین کې چې کوم مشایخ دي هغه به تاسو ته بیا چېرته په بله موقع باندې سلسله وار دا ټول اسباب بیان کړي. یو لوی سبب زمن د الله د دین نه د لرې کېدو هغه دا دی چې موږ د قرآن کریم دیسې قدر نه دی کړی لکه څنګه چې پکار دی. او قرآن له موږ وخت نه دی ورکړی، موږ بې ځان نه دی پوه کړی. قرآن هغه کتاب دی چې موږ چې د دین یادو که نه اسلام، چېرې زه مسلمان یم او اسلام دیسې او اسلام دغه دا اسلام راغلی موږ ته په دغه وحي سره دی. او هغې ته قرآن وی او دغه شان هغې ته احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم. اوس چې ته د قرآن نه اعراض وکړې او د قرآن نه مخ واړه وغیره وخت نه ورکې، ته د دین نه لرې لرې. ځکه چې دین خو د قرآن کې دی که نه؟ دین خو په احادیثو کې دی. ته قرآن نه مخ اړولی دی، د احادیثو نه دې مخ اړولی. مخ اړول مطلب یوازې دا نه چې زه نه منم، نه دیس خو موږ ټول مرو مسلمانان یو. دا وخت پورې یو سړی مسلمان کېدی نه شي چې په وحي ایمان نه راوړ. اعراض یو قسم دا دی چې سړی مخ واړی، من دی چې عمل پې نه کوي، تلاوت نه کوي، اوري نه. ځکه علماو د قرآن نه د هجرت کولو اقسام ذکر کړي دي. قرآن کریم کې الله رب العزت دا خبره ذکر کړې ده په سورة الفرقان کې، وقال الرسول يا رب ان قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. او دا رسول دا الله به د قیامت پورې شکایت کوي د الله په در کې چې یا الله دې قوم زما د قرآن نه هجرت کړی. نو د قرآن نه هجرت کول د دې علما کرام ډېر اقسام بیانوي، لکه یو قسم هغوی دا بیانوي او امام ابن القیم رحمه الله په دې باندې تفصیلي خبره په خپلو کتابونو کې کړې ده، هجر تلاوته، د دې قرآن کریم تلاوت پرې خوده. دا هغې ځای زموږ نه هغه دې موبایلو نن سبا اغستی دی او دې نیټ اغستی دی. سهار ماښام په دې کې ګوتې وه، سهار ماښام په دې ګوتې وه. ته دنه تپوس کې ته د ورځې څومره تلاوت کوې؟
تسوم مخد ورزي الولي يعني زيم چې دې سي جوابونه به ما او تا وورو کنه چې حیران بشي چې مسلمان د خپل رب د کتاب سره دومره کمزوري را بيته ده چې په دې باندې اپت تیر شي په دې میاشت تیر شي د قران له لاس نو لې نو د الله دین لري کېده ساته وي لوی سبب د الله دین لري کېدو هغه د لري چې موږ د کتاب د الله هغه له موږ وخت نه ورکړي حالانکه د کتاب د عبادت یو طریقه ده د قران کریم سره چې عبادت کې د دې تلاوت کول د عبادت دی او الله رب العزت را لګلم دې د پاره چې دې تلاوت وشي بدې دې عمل وشي بدې کې دې سوچ او فکر وشي اتلو ما اوحي اليك من كتاب اتلو ما اوحي اليك من الكتاب الله پیغمبر ته وی دا کوم وحي چې تا ته شی د کتاب کې دا لوله و امرت ان اكون من مسلمين وان اتلو القران ما تامر کړی شوی دی چې زبه په مسلمانانو کې او امر راته د دې شوی دی چې زبه قران لولم وخت په وخت د قران لوسته هغه خو کتاب موږ پرې خو دی او قسم پرې د خرم چې دغه خو کتاب سره زمونږ تعلق کمزوري شوی دی نو زمونږ د ژوند نه خونوم ختم شوی دی د کوم زینه به خوند راشي د کوم زینه به سکون راشي او هغه کتاب موږ پرې خو دی کوم کتاب چې د خوشحالۍ سرچینه ده کوم کتاب چې د اطمینان او د سکون سرچینه ده کوم کتاب کې چې زموږ د رب العالمین کلام موږ ته راغلی او څومره چې د یو سړي د چا سره محبت او مینه یې کنه دومره د هغه چا خبرې پې خوږې لګي څومره چې ته به خپل رب سره محبت کوې دومره به په تا باندې د هغه کلام خوږ لګي مزه به درکوي که ته یې لولي که ته یې د بل نه اوري نو یو دا هجرت د قرآن نه چې تلاوت د هغې موږ کم کړی دی او زه تاسو نه دا تپوس کوم او ځان له جواب ورکوي چې تا اخیری پیر قرآن کریم کله ختم کړی دی کیدی شي د ډېرو دا جواب راشي او دا به لا پکې ښه سړی چې ما په تیر شوي رمضان کې دا خو بل رمضان راغی بل دا د رمضان نږدې دی تا یو پیر صرف په کال کې یو پیر د قرآن ختم کړی یا دین نه لري کېده څه ته وي خو دې ته وایي که د الله کتاب هم د قدیم دی هغې نه لري کېده دومره چې په کال کې یو پیر قرآن ختمول دا لا ښه سړی دی زه یم چې لا یو پیر ختموي په کار دا دی چې موږ ځان له روزانه داسې یو مخ وټاکو یو څو آیته خیر دی لږ یې وایه خو په مخه یې وایه او حدیث کې راځي چې د رسول صلی الله علیه وسلم عمل داسې و چې هغه به پرې مداومت کوو او دا حدیث کې راځي چې د الله په اعمالو کې هغه عمل ډیر خوښ دی چې په هغې مداومت وشي و ان قل اگر که دا عمل لږ خیر دی عمل دی لږي خو چې په مخه دا عمل غوره دی د هغه نه هغه چې چپه پې راشي او په یو پیر لسم ډیر عمل وکړي او بیا په کلونو پروتې ډډه یې لګولي د هغې نه دا غوره ده چې ته لږ لږ عبادت کې خو په مخه کې نو زما تاسو ته دا نصیحت دی چې قرآن کریم یو ورد او د قرآن کریم سبرخه دا په ځان باندې لازم کوي چې د دې تلاوت به کوی او حدیث کې داسې راځي ډېر ناشنا روایت ته امام ابن حبان رحمه الله راوړی ده او سندن صحیح روایت دی چې رسول صلی الله علیه وسلم ابو ذر غفاري رضی الله عنه ته نصیحت کړی وی علیک بتلاوت القرآن وذکر الله د الله رب العزت کلام تلاوت ډیر کوه او الله ډیر یادوه فانه نور لك في الارض وذخر لك في السماء دا قران دا تلاوت ډیر کول او الله یادول د دې د لاسه به الله رب العزت تعالی په ځمکه کې رڼا درکي او دا به ستا دپاره ذخیره شي په اسمانونو کې یعنی اجرونه به تا ته میلاویږي دا قران چې موږ وایو رب الکعبه زموږ د ژوند به الله ټول رڼا کړي زموږ د مسلې به حل شي زموږ د زړونو ته به سکون او اطمینان میلاو شي ډېر خلک نن سبا د دنیا د دې پراخه کېدو د لاسه غمونه هم ډېر شوي دي او سوچونه او فکرونه هم ډېر شوي دي خلک راشي ګیلې کوي شکوې کوي زما په زړه مې بس سکون نشتی خوشحالي نشتی
نزه ما بس چې کلم سو کرای شي دا ته پوس رنو کی ز اولنې ته پوس دا غنه دا کوم یو سو ته پوسونه کی چې قران کریم سومره وي الله سومره یادې دا بنیادی خبر دا والله په قران کې وي الا بذكر الله تطمئن القلوب الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله د مؤمنان وزوله مطمئن کی دا الله په یادولو سره ألا بذكر الله تطمئن القلوب والله وبالله دا الله دا ذكرنا لا و وبل سبان دي زردي سي نمتمن كي سنج باقي باني متمن كي او دا الله بذكر كي قرآن كريم مرازي عام دا الله ذكر كول دا بكم داخل دا دين تذكره كول دا ما الله يادول نكتاسو دا غواري جي زرتم سكون راشي او دا الله دي دين تروا پشي دا دين چي د دین په بحث لري شوې ايتي د الله د کلام ته واپس او د الله د کلام ته د واپسي او طریقه دا چې تلاوت ډیر زیات کی او حدیث کې راځي په صحیح بخاری کې دا حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړی ده خیرکم او روایت کې راځي ان افضلکم من تعلم القران وعلمه تاسو کې غوره سره هغه دي چې هغه قرآن زده کړي او نورو ته ښیي دغه شان د قرآن نه د هجرت یو طریقه دا ده علماو یو نوع دا ذکر کړی دی وي هجر استماعي قرآن ته غوږ نه یښوده او د هغې ځای خفه کېږي به نو د هغې ځای هم زموږ نه دی موبایل او دی نیټ نیولی دی دی فیسبوک ته به ناسي د خلکو د جاخې به اوري بس پکې سندرې او ټنګ ټکور اوري بس پکې چې دی کنځلي منځلي اوري بس پکې د دروغو اخبار اوري بس پکې فلمونه او ډرامې ګوري بس پکې څه ګوري او څه ګوري او د سره دومره وخت نه وي چې لږ پکې د یو قاري تلاوت ولګي هغې ته پکې مې یو پنځه منټه وخت کېږي بلکې دیني طبقه چې کومه ده په هغو کې لا بعض په نظمونو او په نعتونو پورې نښتې دي هغوی له د قرآن ځای هغې نیولی دي دا یادک ګوره دا یادک چې کله تا یو ګناه شروع کړه کنه ګناه دې کوله د دې ګناه په مقابل کې به لازم یو دینداری قرباني هغه به تا نسي دا خبره یادک او سوچ پی وکړئ چې لاړې نو وبه پرې رسئ په دې خبره چې کله دین ګناهونه کول کنه د دې په مقابله کې به دینداری قرباني یعنی سندرې اورېده د دې په مقابل کې به قرآن تلاوت ته نسي پالتو وخت تیرول په دې نیټ باندې د دې د لاسه ستانه د قرآن تلاوت شي که چېرته موږ داسې کار وکړو نن سبا الحمدلله دنیا پراخه کړې ده ټیکنالوژي ډېره مخکې تللې ده چې دا قرآن کریم ډاونلوډ کړو په دې موبایل کې روزانه یو مخ تلاوت د یو قاري او روح به ځان سره وایو موته به قرآن زده کړو پخوا به له دې سو چې لازم به د استاذ خواله ځي او ټیم به ورکې او وخت به ورکې او ګاډی او یو شی او بل شی اوس هغه کیسې نشته چې څوک یې زده کول غواړي لارې ورته پراخه دي او چې څوک یې نه زده کوي که نه که هغه ته زر لارې کولو کې هغه بیا هم نه زده کوي روزانه یو مخ بس چې دا ته اورې نیم مخ اوره او بیا په دغه کاري پسې وایې شاته ته به د قرآن کریم لویه برخه چې دا هغه به ته صحیح کړي د هغې تلاوت د هغې یادول هغه به تاته آسان شي